کابل نیوز ګران لیدونکو سلام جمهوریت خلا خلاص د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر چاوشوغلو په بلنه باندې ترکیې ته تللی دی. نو نن په همدې باندې بحث کوو چې د افغانستان ترکیې اړیکې څنګه دي اوس وخت کې، خصوصا کله چې ترکیې کوشش وکړو د کابل هوایي ډګر امنیت ونیسي او طالبان ور سره کلک مخالفت وکړو، ځکه هلته نظامي حضور خبره مطرح کېدله او دې سره طالبان مخالفت وکړو او ترکیه یو غټ امتیاز چې په دې لارې ترلاسه کولی شو، د امریکا نه امتیازات حاصل شول، هغه یې د لاسه ورکړل. نو اوس دغه روابط څنګه دي؟ دا هم ویل کېږي چې په راتلونکو کې راتلونکو ورځو کې به د اسلامي هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو یو کانفرنس کابل کې جوړیږي، د هغې نه مخکې ترکیې ته تګ به څه تاثیر ولري؟ مجموعاً د افغانستان رسمیت پیژندلو په لور به کم مثبت ګام پورته شي که نه، څه اغیز به وي؟ په دې باندې بحث کوو او په دغه بحث کې مونږ سره ملګری دي قریب الرحمن سعید. ښاغلی قریب الرحمن سعید راسره ملګری دی، د حزب اسلامي پخوانی ویان. همدارنګه مونږ سره بل ملګری دی ډاکټر صاحب حکمت الله حکمت د سیاست چارو شنونکی. ستړي مو شي، په خیر راغلی سعید صاحب. بس که تاسو نه شروع کړو، ترکیه یو هیواد چې نظام هلته سیکولر نظام دی، آزادیګانې هلته چې څنګه دي، ټولنیزې آزادیګانې، هغه تاسو ته معلومې دي. لیکن د ترکیه حکومت چې دی اسلامي هویت لري، یو داسې ګوند چې د اسلامي حکومت جوړېدو دایي دی، دغسې حکومت دی. طالبانو سره د دې اړیکې څنګه ارزوئ؟ د افغانستان اوسنی حکومت سره اړیکې څنګه ارزوئ؟ د دواړو په دا خبره ځکه مې یاده کړه د ترکیې د حکومت په اړه چې طالبان هم وایي چې موږ یو اسلامي حکومت جوړوو، اسلامي امارت دلته، لیکن د دواړو ترمنځ په پالیسیو کې ډېر زیات توپیر دی. نو دغه توپیر به په اړیکو څه اغېز ولري که نه؟ ترکیې اړیکې د افغانستان د اسلامي امارت سره څنګه ارزوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته، ستاسو ټولو اوریدونکو ته، خاصا ستاسو درون میلمه ډاکټر صاحب حکمت ته خپل سلامونه او احترامات ارز کوم. همدارنګه ټولو ورونو انجینرانو ته چې کمرو شاته ولاړ دي خپل سلام او احترام وړاندې کوم. خبره د حزبي سیستم باندې بنئ، خبره د ګټو ده. او ترکیه په افغانستان کې ډېرې زیاتې ګټې لري. ترکیه پخوانه د افغانستان سره خراب اړیکې لري او تقریبا د افغانستان پخوانی احسانات هم مني د افغانانو چې د ترکانو سره کم کړي. په دې خاطر باندې ترکان او د افغانانو ترمنځ باندې روابط یو پخوانی او تاریخي رشته ده. خو دې روابطو کې کله کمی راځي، کله زیاتی راځي. اما دا روابط د اشرف غني د حکومت په وخت کې او د کرزي د حکومت په وخت کې یا د امریکایانو د حضور په وخت کې هم ډېر قوي و. او حتی جنرال دوستم چې پخوا په هغه وخت کې جنرال و، تقریبا مسلسل سفرونه ترکیې ته کول او ترکانو د هغې نه کلکه دفاع کوله. په دې خاطر باندې چې هغه د هغوی هغه قومي ارتباط و، قومي او نژادي یو حیثیت یې لرلو. په دې خاطر باندې خو د طالبانو د حکومت په راتګ سره، یا د کابل په نیولو سره، او طالبانو په ټول افغانستان باندې تسلط نه وروسته، د ترکیې دریس کې ډیر په اصطلاح ټیټوالی او پورتوالی راوړو. کله طالبانو حامی او شی او کله بیا شروط کیدی چې ټول شمول حکومت نه موږ د طالبانو حکومت په رسمیت نه پیژنو، بلکې داسې معلومیږي چې د طالبانو او د ترکانو ترمنځ، همدارنګه د یو شمېر نورو هیوادونو ترمنځ که د مصر رسمیت پیژندلو مستقیمه موضوع نه وي، نو د ډی فیکټو رسمیت پیژندل تقریبا شوی دی. او دا علت دی چې اوغلو د افغانستان د خارجه وزیر، د اسلامي امارت د خارجه وزیر ته رسمي دعوت ورکړی دی، وزیر خارجه په حیث باندې. او دا ډی فیکټو پیژندل په همدې معنی دي چې که چېرته رسمي اعلان هغوی نه کوي، خو د دوی سره معاملات کوي. او دا تقریبا دا معاملات او تعامل د ګڼ شمېر نورو هیوادونو سره هم دی، لکه روسان دي، ایرانیان دي، ازبکستان دي، تاجکستان دي، پاکستان، چین دي، تقریبا. او همدارنګه اروپایي اتحادیه هم
په دې اخیری ورځو کې چې طالبان او مشرتابه هیات قطر ته سفر لرو د په قطر کې هلته د امریکایي هیات سره چې د هغوی د معاون د وزارت خارجه تر مشرۍ لاندې وو د هغوی سره دوه ورځې مسلسل عمیق بحثونه درلود. همدارنګه د المان د سفیر سره د نماینده سره د چین د سفیر سره نن سهار او یا پرون سهار او یا هم د اروپایي اتحادیې سره دا تقریبا ټول ډیفیکټو یو پیژندنه ده او د ډیفیکټو لیکن دا بالکل صحیح سب ټول دا وایي چې طالبان حاکمیت اوس یو واقعیت دی او دغه واقعیت باید قبول کړو لیکن په رسمیت یې نه پیژني. دا پرسپیت پیژندل خو خپل خاص اهمیت لري، تجارت، روابط، تګ راتګ، کومکونه، دا ارث همدا اوس هم نړیوال کومکونه چې کیږي افغانستان ته حکومت څوک کومک نه ورکوي، وایي چې خیریه مؤسسې به دا تطبیقوي، نو دا خو دغه رقم مشکلات لري. خو زه هغه بس به په خپل ځای پرېږدو. تاسو ویلي چې دغه روابط د مشترکو ګټو په اساس دي، دغه ګټې څه دي ترکیې ته؟ یعنی اوس اوس ترکیه په افغانستان کې څه لاسته راوړل غواړي، څه هدف تعقیبوي په افغانستان کې؟ د افغانستان او ترکیې روابط ترکیې ته څه اهمیت لري؟ ما مخکې اشاره وکړه چې میدان هوایي کنټرول ترکیه غوښته، موافقه کړې وه او په هغې د امریکا نه زړه و چې ډېر امتیازات واخلي، خو د طالبانو د مخالفت له وجې هغه هر څه خراب شول. نو طبیعي ده چې دا هم تاثیر لري او نور ډېر معاملات دي افغانستان کې. افغانستان خو یو پټ ملک دی چې تقریبا اوس راڅرګندېږي او څرګندېدو لپاره خلک کار کوي. ولې امریکا افغانستان تر اوسه پورې په پردي اقتصاد باندې د یو ګډ انسان په حیث باندې متحرک و؟ ټول هر څه زموږ بیروني اقتصاد پورې مربوط او د بیروني کچکول د ډکېدو پورې مربوط و. اما اوس د طالبانو د وروستۍ حالځلې او هڅې چې هم د چینایانو سره یې کوي او هم تېره ورځ ما په یو مصاحبه کې د غالباً د مجاهد صاحب سره اورېدل چې هغه وایي چې موږ تقریبا دلته اوس د ریلوی سیستم د ازبکستان نه تر پېښور پورې په دې باندې کار شروع کېږي، دوه طرفه د کاسا زر پروژه چې د هغې باندې کار روان دی، د سرکونو د کار شروع کېږي، د معدنونو د استخراج کار چې تقریبا په مس عینک لوګر کې هلته اوس په ابتدایي توګه باندې بیا څه هلې ځلې روان دي او شروع شوی، د ټاپي پایپ لاین دی چې تقریبا یعنی ډېر داسې پروژې دي چې هغې کې شاید ډېر رقابتونه وشي او رقابتونه هم تقریبا زیات پروژې. چین غواړي چې په هغې باندې قابض اوسېږي، روسان غواړي چې په هغې باندې قابض اوسېږي، همدارنګه ترکان غواړي چې په خپلو په دغه په افغانستان کې پروژې ولري او د خپلو پروژو په خاطر باندې هغوی دا کار کوي. دا چې میدان هوایي کې طالبانو پرېنښودل دا یو ښه پالیسي په دې وه چې د هغوی نظامي حضور پاتې کېدل معنا دا و چې د ناتو د حضور تمدید و. دا چې هغوی ووتل بېرته راغلل تقریبا د وتلو سره سم دوباره بېرته راوګرځېدل، ول د میدان هوایي په بیا آبادېدو کې قطر او ترکیه تقریبا مهم رول لروده او اوس هم پکې لري. اوس تقریبا ترکان په میدان هوایي کې موجود دي او هلته د قطر سره یو ځای کار کوي. په دې خاطر باندې هغه بېله مسله وه. اما دا چې ترکان په افغانستان کې ډېر زیاتې ګټې په دې لري چې د غواړي په دغه رقابتونو کې چې کوم اوس د شروع شوي دي یا شروع کېږي، که څه هم طالبانو لا تر اوسه پورې رسمیت پېژندلې کوم حق نه دی پیدا کړی د بینالمللي ټولنې نه، خو طالبان کوشش کوي چې د چین سره، د روسانو سره، د ازبکستان سره او یا د ترکمنستان سره دغسې تړونونه وکړي لکه د ایران سره چې تېر ورځ یې کړي. اوس ایران سره د دوی تعهد همدا دی چې د ایران نه دوی کوم مواد چې اخلي په هغې کې سهولت پیدا شي، ارزاني پیدا شي او ټیکس کم شي یا محصول کم واخیستل شي، په دې خاطر باندې چې د افغانانو لپاره هغه مواد په اولیه قیمتونو باندې ورسیږي. او په دې خاطر او دا تقریر مهم موضوعات دي چې د افغانستان او د نړۍ ترمنځ باندې کېږي، خو په دې کې غالبا ډېر زیاته ګټه به ډېر زیاته ونډه به د ګاونډي هیوادونه جمع ترکیه واخلي. زمونږ ګټه څه ده په دې باندې وروسته بحث کوو، په دې باندې به حکمت صاحب سره بحث وکړو. حکمت صاحب، ترکیه اسلامي هیوادونو سره د اړیکو لپاره یو کڼکۍ ده د افغانستان حکومت لپاره، او که غربي هیوادونو سره د اړیکو یو کڼکۍ ده، ځکه ترکیه د ناټو غړی هم دا سره دي چې امریکا سره اختلافات او قصې شته دی،
لیکن ډېر نږدې اړیکې د اروپا او د امریکا سره هم لري، د ناټو غړی ده، نو دا حیثیت هم خو لري. تر اوسه پورې دغه د امریکایانو د حضور سره یو ځای دلته په افغانستان کې امریکایانو سره ترکیه هم شامله وه، نو ترکیې سره اړیکې، ترکیې ته تګ، اسلامي هیوادونو سره د روابطو دپاره ښه کڼکۍ ده او که نه غربي هیوادونو سره د روابطو کڼکۍ کڼۍ تاسو. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه درنه ځواک صاحب تاسو ته، زما ډیر درنه ورور سعید صاحب ته، ستاسو همکارانو او لیدونکو ته. ترکیه په تاریخي لحاظ باندې زموږ سره د اړیکو په تعریف کې په اسلامي نړۍ کې یو د هغو هیوادونو څخه دی چې کېدای شي چې لومړی ځای ولري. دا زموږ د استقلال څخه راوروسته د 1919 څخه بیا تر ننه پورې زموږ د دوی د اقتصادي، ډیپلوماتیکو، فرهنګي اړیکو یو لوی اوږد داستان دی. په نننیو شرایطو کې ترکیه د هغه رقابت په اساس باندې چې په سیمه کې لري، چې یو د هغو څخه د فان ترکیزم او فان فارسیزم ترمنځ رقابت دی، نه یوازې په فرهنګي لحاظ باندې بلکې په نورو ساحو کې هم هڅه کوي چې افغانستان غوندې یوه مهمه جغرافیا د لاسه ورنه کړي. ترکیه سره د دې چې کوم وخت چې د ترویک مجلس په مسکو کې وسو او پریکړه پر دې وسوله چې د افغانستان سرنوشت په استانبول کې جوړیږي، دا تاریخي غونډه برابر کیږي، نړۍ ورته آماده سوله، د طالبانو تحریک هغه رد کړله. بیا هم ترکان د طالبانو څخه په دې باندې مخ وانړولی چې ګویا دوی دغسې یوه پریکړه رد کړله د ترکیې د رول، د هویت او د راتلونکو ګټو لپاره. بیا هم د طالبانو سره په اړیکه کې پاتې شولو. د هوایي ډګر خبره سید صاحب وکوله، په ورته شکل باندې ترکان بیا هم نه دي تر شا سوي. دا په اوس کې په حقیقت کې د ناټو غړو هیوادونو لپاره او د اسلامي نړۍ لپاره، د افغانستان لپاره رښتینې توګه باندې د ترکانو له لوري څخه هغه مثبت ګام دی چې د ستایلو دوی د افغانانو لخوا څخه. سره د دې چې ډیپلوماتیکې اړیکې نه لرو، ولې ښاغلی متقی دعوت کیږي د دې لپاره چې بحث وسي، خبرې وسي، کېدای شي چې مخکې تر مسکو دا یو تمرین هم ووسي د مسکو د ناستې دپاره او د نورو ناستو دپاره چې افغانستان به پکې ګډون لري. بنان زه خپله دغې ناستې ته ځکه په ډیر ډیر ارزښت باندې قایل یم چې په دغه اوسنیو شرایطو کې چې موږ خپل ډیپلوماتیک او نړیوال مشروعیت د هیڅ هیواد څخه نه دی ترلاسه کړی، ښه دا ده چې شروع د دغسې هیوادونو څخه وسي چې هغه زموږ په تیر تاریخ کې زموږ سره د دښمنۍ، د اشغال، د ځمکې د نزاع او یا هم نور داسې تاریخي بدۍ ونه لري چې بیا سبا دا ملت د طالبانو تحریک ته او یا اسلامي امارت ته ګوته ونیسي او یا موږ ته پوښتنه پیدا شي چې ولې دا هیواد داسې څه کوي. بنا ان کولای شو ووایو چې د اوس لپاره د ترکانو ډیپلوماتیکه پالیسي زموږ لپاره، ولې په راتلونکي کې دا مه هیروي ځواک صاحب، چې ترکیه یو اقتصادي ځواک هم دی چې د افغانستان لپاره ډیر څه لري چې په افغانستان کې تجارت او رونق جاری وساتل شي. ترکان په شوونه او روزنه کې د امیر امان الله خان د وخت څخه تر اوسه پورې د افغانانو سره رښتینی همکاران پاتې شوي دي. اروپا ته ترکیه زموږ لپاره د ترانزیت هغه دروازه ده چې کېدای شي موږ خپل اموال په راتلونکي کې د ترکیې د لارې، د کاسپین د بحیرې د لارې څخه وکولای شو چې تر اروپا ته لوی بازار پورې ورسو. بناً په ټولو کې ویلای شو چې موږ افغانان حق لرو چې د ترکانو د ننني سیاست په وړاندې باندې خوشبینه اوسو او د انکشاف لپاره تعریف باندې غږ وکړو چې دغسې فرصتونه نه یوازې دا چې د لاسه باید ورنه کړل شي، بلکې دا باید وسعت پیدا کړي تر څو پورې چې دغه دوه ستونزې چې موږ نن ورسره مخامخ یو، چې د اقتصادي ستونزې ترمنځ د مشروعیت او د اړیکو ستونزه ده، په ډېر ژر وخت کې حل شي. درست. نو ترکیې یعنې توقع باید څه وي په دغه اوس وخت کې سفر چې دی، هیله مندي څه ده چې د دغه سفر لاسته راوړنه به څه وي؟ کوم برخ عمده مسله د افغانستان د رسمیت پیژندلو خبره ده، لیکن په دغه برخه کې به کوم پرمختګ وشي که نه؟
د ترکانو یو غشتنه ول چې په وار وار د طالبانو سره په مستقیم او غیر مستقیم توګه باندې مطرح کړله، هغه د طالبانو د تحریک لخوا څخه د اسلامي امارت لخوا څخه جواب ورته ورکول شوی دی چې په دغه یو شکل باندې چې ترکیه غشتنه کړې ده د اسلامي امارت لخوا څخه نه منل کیږي، چې په هغه کې د ځینې ترک تبارو استازو د حکومت کې ګډون دی یا په کابینه کې دا غوی راوستل دي. په دغه اړوند باندې به هرو مرو بحثی ولی دا بحث ترکانو قناعت کړی دی چې دا د طالبان په خپل هغه فرمول باندې چې دوی لري حل دی کې. دومره برخه دا ده چې ترکیه به د طالبانو څخه په قطعي توګه باندې د نړیوالې ټولنې د هغه جملې څخه د اروپا او د امریکا هغه مشخصې غوښتنې چې د بشر د حقوقو په اړوند باندې دي، د ښځو د ازادۍ په اړوند باندې، د ښوونې او روزنې په اړوند باندې دي، د سفر په اړوند باندې دي، دا به ورسره مطرح کړي، د دوی څخه به یې وغواړي. باور لرم چې پر طالبانو باندې به د ترکانو دغه خبرې دومره بدې ونه لګېږي لکه امریکا چې مطرح کوي او یو بل هیواد چې مطرح کوي. طالبان به هم په ورته وخت کې کېدای شي مشروطې غوښتنې ولري او دغه غوښتنې کېدای شي چې ترکان د وساتت په توګه باندې تر اروپایانو د ناټو تر غړو او پر راتلونکي ته اسلامي هیوادونو تر کانفرانس پورې چې ترکیه پکې وزمین ځای لري ورسوي. تاسو اوس په اسلامي نړۍ کې دوه ډېر قوي هیوادونه لري چې د اوسني واقعیت په درک سره غواړي چې د اسلامي امارت د رسمیت پیژندلو پروسه په مشروطه توګه باندې ژر مخته بوزي، یو قطر یو هم ترکیه. بنا دا دواړه هغه ادرسونه دي چې د اوس لپاره تاسو د وسیلې په توګه باندې په قوي امکان باندې کاروي او کېدای شي چې په راتلونکي کې دغه د مشروعیت خبره په فردي توګه نه وي چې یو هیواد دی په یو ځای کې تاسو په رسمیت وپیژني یو بل هیواد نه، کېدای شي چې دغه سي پریکړې په تدریج سره په مشروع توګه باندې لکه په حقیقت کې چې شروع شوي هم دي. سید صاحب ته ښه اشاره درلودله، کوم وخت چې هیوادونه دا اعلان کوي چې د دوی خیریه موسسې به په عادي توګه باندې په افغانستان کې کار کوي چې دغه اوسنی اقتصادي ستونزې ته حداقل د حل یو لاره ومومي، کوم وخت چې بانکونه دا اعلان کوي چې مشکل فعالیت ته حکومت سر نه بلکې د افغانستان د آزاد بازار مارکیټ د خصوصي سکتور سره یې کوو او داسې نورې، دا په دې معنا ده چې تاسو مشروعیت قسمه درلاسه کړی دي، ولی هغه مشروعیت چې تاسو انتظار لري چې تاسو سفارت خلاصې د دوی سفارت خلاصې د دې لپاره پر طالبانو باندې ډیر څه پور دي چې دوی مخکې تر دې باید وکوي چې نور ورته ووایي، او که داسې څه وسي کېدای شي چې د مشروعیت خبره هم په ډیر سرعت سره ان شاء الله راتلونکي کې حل شي. درست مننم سید صاحب، د خبرې ته خو حکمت صاحب هم اشاره وکړله، د عثماني حکومت ډېر شمېر مخالفین ترکیه کې دي، داسې خبرونه دي چې هغه یې سره یو ځای کېږي او خبرې کوي او څه تګراتګونه هم شروع دي، ګرچې په سیمه کې یو څه بندیزونه هم لګېدلي، محدودیتونه هم وضع شوي دي اماراتو کې په نور ځایونو کې په دغه فعالیتونو باندې، لیکن په هر ترتیب ترکیه کې هم د اوسنی حکومت د مخالفینو یو عمده تشکیل هلته شته دی او دغسې شته دی چې پخوا یې ترکیه حکومت سره ډېرې ښې اړیکې وې. نو دغه مسله به د دواړو هیوادونو په اړیکو کې څونه اغیز ولري، څه رقم باید دغه سره راپورته شي؟ ځواک صاحب، د مملکتونو اړیکې په شخصي ملګرتوب باندې نه وي بلکې د مملکتونو په ګټه باندې هر یو خپلو منافعو ته کار کوي، که چېرته د افغانستان منافع هغوی خلکو ورته پخوا کار کولی نو شاید چې یو وزن هم لرودی، اوس هغوی خپل وزن هم د لاسه ورکړی، څوک چې په ترکیه کې ناست دي او تښتېدلي. هر ځای دی چې د ترکان په افغانستان کې خپلې ګټې لري او هغه ګټې د هغوی خپلې منافع دي، د هغوی روابط شخص په شخص باندې نه دي، ذاتي نه دي، بلکې روابط د ملي ګټو په بنا باندې استوار شوي او د هغه ګټو په خاطر باندې هغوی خپلې فیصلې او پریکړې کوي. اما د اوسنی هیئت تګ ترکیه ته او د ښاغلي اوغلو په رسمي بلنه باندې دا تقریبا دنیا ته د دې یو اشاره ده چې افغانستان اوسنی حکومت که په عملا یا په اعلاني توګه باندې په رسمیت نه پیژندل شوی بلکې په ډیفیکټو توګه باندې، یعنی په قانوني توګه باندې همدغه یو حکومت دی چې باید ورسره معامله وشي او دوی ورسره معامله کوي. هلته تقریبا د جناب متقی د سفر په اوسنی حالت کې او د راتلونکي ماسکو په غونډه کې یا دا چې د جناب وزیر خارجه د ترکیې نه اعلان وکړ چې موږ د یو اسلامي هیوادونو د یو وزیر خارجه وزیرانو د یو هیئت سره کابل ته ځو او هلته یو پروګرام لرو،
غالبا دا ټول د دې پروګرام لپاره ځان تیارول یو د متقیدو تیارول چې او مشورې چې څنګه سره وکولی شي. زه داسې احساس کوم چې ترکیه او قطر به هغه هیوادونه اولین هیوادونه چې دغه د اسلامي امارت نظام به په رسمیت وپیژني. که څه هم روسان غواړي چې د هر څه نه مخکې دا کار وکړي، خو په هر صورت باندې اوس په دې کې مسله روانه ده چې طالبان باید ټول شموله حکومت یا د ښځو د حقوقو یا د بین المللي حقوقو جامع د حقوقو د انساني حقوقو مراعات وکړي. خو زه داسې په دې باندې مطمئن یم چې د بین المللي حقوقو یا د جامع بین المللي ټولنې د انساني حقوقو د ملاتړ لپاره خو طالبانو علل اعلان کړی، اما دا چې د ښځو په مسایلو کې یو څه کمبود شته دی او هغه کمبود هم دا دی. او زه په خپل هم دې ته حیران یم چې ولې طالبانو یا اسلامي امارت په کندوز کې، په تخار کې، په بلخ کې او په نورو ولایتونو کې د ښځو د نجونو ټولو مکاتبو ته اجازه ورکړي چې هغوی دولسمه پورې هم لاړې شي او د دولسمه نه پاس هم پوهنتونونه هم خلاص شي چې هغوی درس ووي، اما په کابل او بعضې نورو ولایتونو کې دا مسله ډېره موجوده کړي. زه نه پوهېږم چې وزیر معرف په دې سلسله کې ولې دغسې د غفلت نه کار اخلي، ځکه دا خو د هغوی یو موضوع ده او شرعي موضوع ده. په شرعي توګه باندې دوی نه شي کولی چې د هغوی ممانعت وکړي. په دې خاطر باندې دوی ته لازم دي چې هماغه شرایط اسلامي چې کوم اسلام هغوی ته وایي په شرعي حجاب سره خپل مکتبونو ته لاړ شي، خپل درسونو ته لاړ شي. دا د هغوی حق دی او د دې حق نه هغوی څوک نشي محروم اولیا. کار څومره د طالبان په هغه فشار راوړي او د طالبانو د حکومت په رسمیت په نه پېژندلو کې یو ستر عامل همدغه دی چې دوی تر اوسه پورې د شپږم نه پاس جنجونو ته په ټولو ولایتونو کې اجازه نه ورکوي چې هغوی مکاتبو ته لاړ شي، خپل درسونه تعقیب کړي او یا په پوهنتونونو کې اندې پیسه کې. خو موږ پخوا هم پیشنهادونه کړي وو، بیا هم ورته دا پیشنهاد کوو چې د ښځو پوهنتونونه جوړ کړي چې د ښځو د پوهنتونونو په نوم باندې ټولې ښځې هماغه پوهنتونونو ته لاړ شي چې هغلته پکې هم د هغوی حجاب مراعات شي او هم د هغوی درسونه پکې او هغې ته ښځې استادانې که په افغانستان کې نه وي د بیرون نه راغواړي، خو دې لپاره یو لاره جوړه کړي چې تر څو پورې چې دغه سیولاره جوړه نشي طالبانو ته همیش دا د یو خنډي چې د دې رسمیت پیژندلو په مقابل کې ورته هم امریکایان پسې تبلیغات کوي، هم پسې ښځې تبلیغات کوي، هم دلته افغانستان ښځې چې کمی د افغانستان نه د اوسني حالت کې راغلي په تیښته راتښتېدلي په اصطلاح باندې یا راوړل شوي، هغوی دلته مظاهرې کوي او خپل عکسونه هم بدل کړي دي او خپل ځانونه او لباسونه هم بدل کړي او وایي چې موږ د ښځو تعلیم غواړو، موږ دا غواړو. لیکن دا د دې یوازینۍ حل لار هم دا ده چې د پر لار خلاص شي. ترکان هم په دغه باندې اصرار کوي چې د ښځو تعلیم مسله باید مخته لاړ شي. قطر په دې باندې فشار کوي چې د ښځو تعلیم مسله باید مخته لاړ شي. نو که چیرته ټول هیوادونه په دې فشار کوي، خو طالبان هم دا یو شرعي مسله ده او د شرعي مسلې مقابل کې طالبان هم نه ودرېږي او نه به ودرېږي انشاء الله. خو اوس خو ولاړ دي، یعنی اوس خو دغه کارونه کوي په هر ترتیب باندې. وروسته په دې باندې بحث کوو چې په کورنۍ سیاست کې د اصلاح نه بغیر دغه فرصتونه څه فایده لري او که نه. ترکیه چې څه غواړي، اسلامي هیوادونو خارجه وزیران چې راځي، دا که په داخل کې سیاستونه اصلاح نه شي نو دا به څه فایده ولري که نه. په دې وروسته بحث کوو. اوس یو لنډه دمه لرو، دمې نه وروسته بحث ته ادامه ورکړو.